هار مينو شكر وباسي بحر تشتي دخار مينو شكر وباسي بحر تشتي منغا دلوغو تندوغي كي مي توب کري دي دا تقرز المتنزيم شانغلا يولا يران پشانغلا كي ديو تيرتے وال ميلي تابيا کري دا دي لوي ميلي تبا د صبح خیبر پتون خوا تر او درانو مشران سپیکر صبحی اسائی جناب اسد قیصر سے د صحت وزیر شوکت علی سبزے سے د کلچر او انفارمیشن سیکرٹری حنیف اورنگزے سے تشریف لوڑی د شانگلی کگو گورنو را تیر شیر او د دی خوندوری میلینا خوندونا واخنو نیتم هیروی پنزشتم او شپگشتم اگست کال 2013 د ڈگری کالج الپورا اکرام